السلام علیکم دوستان و شیر و لیف سترگ پا سرگرال و تاریخ چوده چار دو وزار چوبیس و پده تیم که خلیل پتی کیو نو خلیل پتی که چکم ده دم زکا خرشی ری 3 لاکھ روپے گاز نو چه سوکت خوشمن از رات وی او اکلی والا ده پارا چکم دی آگه اخفصال غوری نو طول مکمال دو فلات ته لوی فلات ته ستر 10x14 نو خبر ادا ده چې مخک ډیر اغا ده پوجي چې سمره پره غزانه ده 3 لاکھ روپے گاز ده مالک ته طرفه ده او بس الله چاته ورکړي چې ایک اور تکلیفات وی او مشکلات وی نو اسانتی ده پر پلیټ ته اورډر زبردست لوکیشن کې ده بل چې کوم خلیل پټی دو روډ ورته هم راغله ده دې طرفه او دا چې کله ګور نو دا چې محمد ټول روډ اغام ده دې چې کوم پروګرام ده عادت موږ در کو بس دو د موږ خالد عمر بای فلاټ ته چې کوم نروی کې ده هغه یی چې دازه خرصوام نغه مطابق مشتاس کوم قبیله ولا چې سو خوشمن حضرات وی اخستن نو په 3 لاکھ روپے گاز ده وچ کو ویپ کې موجود ده دیوبو ار سپ کې شتا پوش سو کور جوړ اول غوړی دلته نو هغه د فور اورډر زبردست هغه ده 3 لاکھ روپے گاز او د موږ مرحوم عمر خان مزوره چې کوم د خالد عمر بای پلو والد محترم ده نو بس دو هغه اخر سوال غواړي نو چې چا څوک ضرورت مند وي څوک د مده کې خواهش ساتي خستو نو زه په خپل واتس اپ نمبر هم در کوم چې څوک ما سره کانټیکټ کړي بیا به زه مالک ته یم چې پلان ته نه اخلي دغه هغه کوي دغه ډیمانډ د مده کې د ګاز کوي نو بالکل هغه ډیمانډ چې کوم ده 3 لاکھ ته تاسو چې څوک خواهش مند وي خیر لاس 15,000 او پدته په ډیسکاونټ هم کوي خیر ده خو چې کوم ده مجبور تا هغه کوم مالک ته جانب پوسټ خو مالک چې کوم دې ډونیشن قیمت یې شته نو آی 3 لاکھ فی گاز یې شته نو چې سو خوش من حضرات وی نو خلیل پټی کې ده پوسټ نو الله دې درته ډېر ډېر کې چې سو کا خستنه ولې وی لوکیشن ډېر لوی ده او دا څه ځای په کې ور کړن نن سبا چې دوازه وره نو کم اس کم توانه پکې چې نه اخلي نو 4-5-6 لاکھ پورې به تا لاس مینځو داسې په کې دا خښته مشته هم لګولي دي دغه هغه یې ور کړی ده دا چې کوم ده د خپل ایریا هغه ده نو چې څوک ایوری باډي څوک د خواهش ساتل غواړي د مځکې نو بالکل ما واتسپ نمبر به پوي او تاسو کانټیکټ کول شه فلکور جوړ کړي خپل یو داسې ماحول ده صفا ماحول ده د پلوشن نه پاک ایوونو بوټو د غره لمن شایخه پوښ بل هغه بولته هغه نه کی ګوړی سہولات ورته شته دا نه چې د ګوړی نشتویل چې دا روډ ده په دې لوکیشن دی نه دا روډ لار ده دغه څه نو بس دا د خالد عمر بای فلاټ ته هغه دا کی چې زه خرصوام نو هغه د خرصاونه چې کوم هغه مې درته وې قیمت نو 3 لاکھ روپے فی گاز ده نو چې څوک پکې خوښ ساتل غواړي نو خلیل پټی کې د لوکیشن مې درته دیر کو زکه چې د لوکیشن ضروری بعد ټیم کې خالق به چې لوکیشن نه درو کنه نو زکه درته د لوکیشن در کوم چې سو کازرات پکې خپل هغه خوې سوتل غوړي او د کور جوړونه ولې مې کې نه وي نو بالکل دل ته ولې خپل فلټ ځوان ته ولې کور آباد کې لکه کور مقصد چې خپل کور هغه پکې جوړ کړو شاستا پاو به د پوښ لکه کو په پلیا چې کوم دی یک غره صفا اوبه ده پاسپونه بوټی دي او ګورګورې ورسره نږدو دي غار ورسره نږدو ده که ګورګورو ته څه د کورس را دی د بس د پاس ورخیل او ګورګوره راشو کوه او خورای نو خبره دا ده چې دا ډېر ښه هغه ده دې نه فیدا والې د فلیټ نه پوښې چې څوک اخستل غواړي مکمل دو هغه خرڅوي مکمل چې کوم دی پورې دی ایریا ده نو هغه پورې خرڅوي نو چې څوک حضرات وي سو خوې ساتل غواړي د فلیټ نو بالکل د خپل د واتسپ نمبر ور کوم خپل نو تاسو چې مو سره کانټیکټ ساتي نو بس د خلیل پټی اغام د پوښ برانم شروع دی ورېزې هم دي نو بازار عالم دی ته بس د اغام درته صرف دی ته او کوم خلک پوي نه وینو پوښې د خمزه کې خستو ولا خوشمن حضرات وي 3 لاکھ روپے گاز دی پلس په 3 لاکھ کې ورسره ډیسکاونټ به کوي ا مالک د تاسو مپه کې کمی پوښې هغه چې کوم دی 3 لاکھ دی چې چا خوښ سوک ساتي هدیسیز وا بای کوویس را کویا پکې هم ده په دې ځای کې نو بس سلام خوشاله بواله ساده خلیل پټی کې چې کوم فلیټ ته د هغه هغه مې دیر کو بس آباد و ویدان مالا ساته بس اخیری د نموج اجازه تاخر بل چې بران پکې شروع شو او بس چې کوم دې فلیټ هغه ده تاسو ته ما هغه دیر کا چې سو خوې ساتي او سو کې اخستنې ولایو ان شاء الله تعالی ما سره کانټیکټ اول شه نو بس دا دې هغه چې کوم دې او بل دوی نه
دو لیر ہم دے بس چھ سو خوش سوتل غوری پلاٹا خستل غوری نے موسا کانٹیکٹ ہو کے زچے مالک صاحب ہے خبر شم مسلم.